دا لیونی هلک راوګرځوی د جینکو پسې سټونه مات شو بلا تاخیر زموږ د دې محفل دروند میلمه او مشر میلمه منیر جان بنیري صاحب ته دعوت ورکوم چې راشي او تاسو ته مخاطب شي. که خبره دې پخه وي او واده دې په واده وي چې راځې نو کور کې وایه چې بنیر کې به مې شپه وي زه دوه ژبې سړی نه یم ښه مې ښه وي نه مې نه وي او زما داسې خلک خوښ وي چې زما شان په یوه وي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه د دغه سکول د مشرانو او بیا د دغه کشرانو دا کالج انټرنیشنل اسلامیه کالج په شا مې نه دي کتلي نو د امانت خان صاحب ډېره مننه کومه چې دومره ښکلې اداره یې جوړه کړې ده. الله دې وکړي چې دغه پښتانه په دغه اداره کې سبقونه ووایي او د پښتنو د معیار سبقونه ووایي. خبرې راته ډېرې وکړې او تاسو به ستړي شوي یې. زه راته شعرونه وایم او بیا درنه ځمه یو څو شعرونه دي چې لرې کلمې لکه د سپي په ډېرانه ونه خورې زمري مړ د لوږې ښه خو واښه ونه خورې لکه د باز غوندې تر خپله ښکاره وږی ګرځه مردارې غوښې په بچو لکه کارغه ونه خورې په وړو خلکو دومره لوی بیسته نشته حاجت ځان له پې زړه ونه خورې ما له پې مازغه ونه خورې. حقیقت ته الزام نه دی حقیقت ته الزام نه دی هسې وایو غلام نه دی خپل عمل د لارې مل دی پښتون هسې بدنام نه دی دا د ځمکې په سر بوج دی تشه ګڼه د قام نه دی. مننه. حقیقت ته الزام نه دی هسې وایو غلام نه دی خپل عمل د لارې مل دی پښتون هسې بدنام نه دی دا د ځمکې په سر بوج دی تشه ګڼه د قام نه دی. د نامې جامې سړی وي در بدر شي پرې مردارې حلالېږي چې نهر شي چې غریب وي رحمتی وي هسې شی وي چې مالداره شي حاجي رحمت اکبر شي. د نامې جامې سړی وي در بدر شي پرې مردارې حلالېږي چې نهر شي چې غریب وي رحمتی وي هسې شی وي چې مالداره شي حاجي رحمت اکبر شي. پیدا په ورځې د بیلات نه یمه غم خراب کړی یم خو مات نه یمه یو نیم دله د اوس مې نشي خوړی زه صدمیا کوټو خیرات نه یمه. د سترګو د جنګونو عادت یاره د نیزو او تورو جنگ به دې خوښ نشي د شیشې په محلونو کې لوی شویه دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نشي. د سترګو د جنگونو عادت یاره د نیزو او تورو جنگ به دې خوښ نشي د شیشې په محلونو کې لوی شویه دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نشي جار د پیو د پیروي په شان سپینه نه زما دا سوی رنګ به دې خوښ نشي تا ټول عمر د انګورو بسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نشي تا ټول عمر د انګورو بسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نشي په صراط مستقیم روان ته وایه منیر جان لوپر لپنګ به دې خوښ نشي. هغه راته شوروله یک هزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه هغه خو ما ته پته د په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما د پاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قصه یاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قصه یاره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یارولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه که یاد دې شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزېداره کړې وه. د ښه کېدو هیڅ اشاره نه کوي مړ ښه یم مړه ژوند مزه نه کوي زه د هر چا سره ناکام کوم خو ما سره هیڅوک ګزاره نه کوي که په تفسیر د قرآن نه پوهېږي ملا ته وایه چې قیسه نه کوي که په تفسیر د قرآن نه پوهېږي ملا ته وایه چې قیسه نه کوي د زړه له درده سترګې سرې ګرځوي
منیر جان یو قسمه نشه نه کوي. زه چې کم سړي ویستلی یم له خوبه دی خبره نه و زما د لیونتوبه دا سړی زما د مخې نه پناه کوي ګنې زه پسې وځم د سړیتوبه په ریښو ریښو جامو کې مې تېر کړی هېڅ ارمان به دې را نه شي ماشومتوبه زړه په ناز او په ادا یې دوکه نه شې ته پوهېږې نه د دې خلکو په لوبه که رښتیا په منیر جان باندې مین وي تر بونیره به پیاده راشي له جوبه. ترنم خو هغه سړي وکړو ما ته یې پکې سپری نه ښوده. خلک مې چیړي وایي تا سس کلي ما د لیونو بنګو بس کلي ستا د اننګو خوله مې زهر شوه ما په دغې پرخه کې رانجس کلي موږ که ګنهګار یو خو د یو بل یو ما باندې هغه ما په هغه سکلي وینې مسلسل را غورځوم په خوله زهر مې د چا د بیلتانه سکلي یو خبره لس وارې کوي په ما نن په منیر جان باندې چا خس کلي او دغه ټپې درته په دغه کې کوم او بیا درنه ځمه چې ای ملګري وکړو خو هغه لږ وران وکړو ترنم او یخې خوا واخلی یما یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي یخې خوا واخلی یما یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي یم لنګو خیارو ځان خلاص که یا غاړه رایا وربلوه او د سپو غوی مڼه ته به شادو سیلمه کوونه یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي او یخې هوا وخلی یما یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي یا دیدن مې ستا باندې مې نورې یا غاړه رایا وربلوه او زه په زاړه شپه لکې بیرې ټولومه یا غاړه رایا وربلوه او زړه مې ورانېږي یا غاړه رایا وربلوه زړه مې ورانېږي او ته به توده بړستن کې پروت یا غاړه رایا وربلوه او په ما د جمي او پر خلارې جوړوینه څه دي زه خو پې نه پوهېږم ښه د رب کرم دی د مور دعا ده مانه شعر یې یاره د مور دعا ده د رب کرم دی یار دا رانه هېرېږي یار